د کابل سلګونو تنو اوسیدونکو په اعتراضي حرکت کې بیا افغانستان کې د اسلامي حجاب د ساتنې غوښتنه وکړه. دغه لاریون کوونکو بیا ځینې میرمنې تورن کړې چې د غربي هیوادونو خدمت کوونکي دي او وایي چې دوی هڅه کوي په افغانستان کې بې حجابي مراعات کړي. لاریون کوونکي بیا له نوي دولت څخه غواړي چې د بې حجابه میرمنو مخنیوی دې وکړي او اجازه ورنکړي چې بیرونی کړۍ په دغه هیواد کې خپلو موخو ته ورسیږي. دا لاریون کوونکي بیا په ښکاره د میرمنو وروستی اعتراضونو چې د محدودیتونو وضع کېدو په اړه باندې سړکونو ته راوتلې وي غبرګون ښکاره کوي. د دې شعار سره چې بې حجابه میرمنه افغان میرمنه نه ده سړکونو ته راوتلې دي. سلګونه تنه د پلازمینې اوسیدونکو تیره ورځ د سړکونو سر ته راووتل. ویویل چې د میرمنو حقوقو څخه دفاع کوي خو اجازه نه ورکوي چې بې حجابي په ټولنه کې رواج شي. امروز هر زبانی و هر دهانی که برای توهین به مقدسات دینی باز شود ما همه آماده ایم با مشت آهنین به دهانش بکوبیم. باز هم از خواهرای خود خواهش میکنم چی در داخل هستن چی در خارج عزت آبروی اسلامی خود افغانی خود حفظ بکنن. امروز په دې مر سره جمع سوی چې دغه حجاب چې دای شرعي حجاب زمر د افغانانو حق دی دای اسلامی او شرعي حجاب دی. لاریون کوون کې هغه میرمنې چې اوس مهال بهر تللی تورنوي چې د غربي هیوادونو په ګمارلو سره هڅه کوي چې په افغانستان کې د غرب نو کرانه ووسیږي او په افغانستان کې هم فعالیت وکړي خو دوی ورته اجازه نه ورکوي. د پلازمینې په بله برخه کې هم ورته لاریون په لاره اچول شوی دی. لاریون کوونکي د سړکونو سر ته راوتلي او غواړي چې اسلامي حجاب مراد شي. دوی همدارنګه وایي چې افغانستان یو اسلامي هیواد دی نه اروپایي، باید اسلامي ارزښتونه وساتل شي. ځان مسلمان باید با حجاب باشند، با عزت باشند، با پرده باشند تا آخر چوکات اسلام، تا آخر چوکات قرآن. ما شما نمیخواهیم که عزت و آبروی خود زیر پای کنیم. باید از امارت اسلامی ما میخواهیم که همین مردم ما را بگیره او کش کنه در محکمه. لاریون کوونکی له نوی دولت څخه غواړي چې اجازه ورنکړي تر څو پورې بیرونی کړی خپلو موخو ته په هیواد کې ورسیږي. دا لاریون کوونکی بیا په ښکاره د هغو میرمنو چې د سړکونو سر ته راوتلې وي او د محدودیتونو د وضع کېدو په خاطر باندې یې لاریون په لاره اچولی و د هغو پر وړاندې غبرګون په معنا دی.